Bismillahirrahmanirrahim. The lecture के हम the matrices the exercise 1.3 question number 7 को question number 7 के मुंग हुई छे find x y z and w the मालूमूली f 3 multiplied by the matrix x y z w the elements the equal to the matrix चे elements x x minus 1 2 w the plus double matrix the सर 4 elements 4x plus y 3 plus w or 3 دا چې کوم دی موږ سره ګیون کنډیشن راکړو دی کې د x y او z ویلیوز چې کوم دی نو دا معلومول دي او لو کوېشن ولیکو نو بیا دا کوېشن سولو کو ایزی کوېشن دی مشکل پکې څه نشته کوېشن نمبر 7 څه معلومول دي x y معلومول دي z معلومول دي او w معلومول دي موږ سره ګیون کنډیشن سره چې 3 میټرس ور سره د x y z w دا به equal to be x 6 minus 1 2w plus 4x plus y 3 plus w 3 دومبی به چې کوم دی مونږه دومبی به مونږه چې کوم دی دا دوا میټریسز چې دي دا به اډ اپ کو صحیح شو نو دا به څنګه اډ کیږي د دې میټریس دا پهله الیمنټس چې دی دا به د دې میټریس پهله الیمنټ سره اډ کیږي دا به موږ سره شي x plus 4 دغه شانته دا دویم الیمنټ چې دی دا به د دې میټریس د دویم الیمنټ سره اډ اپ کیږي نو 6 plus x plus y دغه شانته دا دویم رو دا پهله الیمنټ د دې میټریس د دویم رو دی element سره به اډ کیږي نو -1 plus 3 plus w دغه شانته دا دویم رو لاست الیمنٹ د ریبل میټرس د دویم رو لاست الیمنٹ سره به اډ کیږي دا به شي 2w plus 3 ٹھیک شو اوس چې دی دا 3 چې دا به زه هغه سایډ تاړم x plus y او z plus w یا هغه سایډ ته ناړو دا به د کې دنه ملټیپلای شي دا به موږ سره شي 3x دا به د دې هر الیمنٹ سره ملټیپلای کیږي دا به شي 3x 3y 3z 3w equal to دا به شي x plus y دا به شي x plus y plus 6 دا به شي w چونکه دا -1 plus 3 دی نو plus 2 راشي او دا به شي 2w plus 3 اوس دا میټرس د دې برابر دی نو مطلب دا شو چې دا پهله الیمنټس چې دی دا به د دې پهله الیمنٹ دا برابرۍ صحیح ده دا به د دې برابرۍ ټیک شو نو موږ سره به شي 3x plus x 3x equal to x plus 4 صحیح شو دا یو اکویشن شو اکویشن نمبر 1 شو اوس دغه شانته دا الیمنٹ په برابرۍ د دې ځکه چې دواړه میټرس ایکول دي نو هر یو الیمنٹ په دا الیمنٹ په د دې برابرۍ دغه شانته رو 2 دا پهله الیمنٹ په دې برابرۍ او د دې رو 2 دویم الیمنٹ چې د دې میټرس دا به د دې بل د رو 2 د دویم الیمنټس برابرۍ ټیک شو ها اوس به موږ سره برابر شي 3y equal to دا به موږ سره x plus y plus 6 x plus y plus 6 دا به equation 2 شي ها دغه شانتي دا الیمنٹ چې دی
دا به د دې برابري. نو 3z equal to w plus 2 دا equation نمبر 3 شو. اوس په دا element چې دی دا به د دې برابري. دا به موږ سره شي 3w equal to 2w plus 3 دا به موږ سره equation نمبر 4 شي. اوس په چې دی مونږه equation 1 نه x value معلومه کو from equation 1 ټیک شو. دا څه دي 3x equal to x plus 4 نو زه به دا x دې خوا راوړم دا پلس دا ماینس شي دا به شي 3x minus x equal to 4 دا به شي 2x equal to 4 or x equal to چې 2 دی خو راوړی نو ډیوایډ بشي نو 4/2 چې دی نو دی نمبر 2 راشي. 2 ویلیو دا x ویلیو چې ده نو هغه سره راله 2 x ویلیو معلومه شوه. اوس چې دی اوس په زه دلته کې equation نمبر 2 کې د x ویلیو واچو نو موږ سره به دا y ویلیو راوځي. نو from equation 2 موږ سره سره 3y equal to x plus y plus 6 نو دا y چې دا به زه دې له دې خوا راوړم دا پلس دا ماینس شي نو 3y minus y equal to x plus 6 نو دلته به شي 2y او دلته به شي x plus 6. اوس په کې د x ویلیو چې دا 2 دا واچو نو دا به شي 2y equal to x دا 2 دا plus 6 نو دې نه سره راغی 2 plus 6 نه 8 راغی نو y ویلیو زما په کار دا 2 به اخوا وړي دا به ډیوایډ شي نو 8/2 به راشي او دې نه به راشي 2 4 0 8 y ویلیو موږ سره سره 4. x معلوم شو y معلومه شو ټیک شو. اوس به مونږه د equation نمبر 4 نه د w ویلیو رو باسو from equation 4 3w equal to 2w plus 3 دا 2w دې خو راوړي دا ماینس شي 3w minus 2w equal to 3 بشي w equal to 3 بشي دا د w ویلیو راوته ده. اوس چې دی دا equation 3 دی from equation 3 دې نه موږ د z ویلیو رو باسو نو equation 3 موږ سره 3z equal to w plus 2 نو w موږ سره 3 ویلیو راغلی نو دا شو 3z equal to w په ځای ما 3 ویلیو واچوله plus 2 شو نو 3 plus 2 نو 5 راغی نو z په خپل ځای پاتې شو او دا 3 به دې خوا راوړي نو ډیوایډ بشي دا بشي 5/3 نو z ویلیو راله 5/3 دا کوېشن دلته کې سالو شو د x ویلیو هم راله د y هم راله او د w او د z هم راله.